سلامونه ملګرو الله دې وکړي چې روغ او جوړ به یاستئ زما تر څنګ چې دا ګلالۍ ماشوم ناست ده ته اول نوم ماته وایه نوم دې څه ده سبحان الله کوم چې سره تا کوم ځای شیرزادو ننګرهار ولایت دلته په دې باغ کې ته څه کوې دلته ولاړه باغ ټولو یوه ورځ پنځوس هم پاتې کېږي او دېرش هم پاتې کېږي دا کور کې څومره فامیل در سره څومره خلک در سره یو مې پلار دی یو مې نیا ده یو مې ورونه دی مشر ورو مې هغه ایران دی ښه هغه پیسې نه رالېږي او همغلته ناست دی هغه وایي نورې مونږ نه نور پیسې غواړې چې راوالکه چا خه پاوړي ښه ښه یعنې دلته د کور سرپرستي صرف تا ته پاتې مشر ورو نه مندلې او پلار خو دلته کار کوي یا نه کوي لار می کار کی کار نشته مخکې به کول لا تیر نظام کی خا ګلکار بو خا په اوس تر نمای پره او چیو هزه په ځای کور کې ناست یان ته روزانه دل د دې باغ کې دغه کبال ټوله او 50 شي او سل شي چار څو ورشي هغه مطلب ته دی کور فامیل ته وړي خا خا چار سره کوم وخت روسا کړه نه میخي آغه کسان چې خیره بنسټونه لري آغه کسان چې خیراتونه زکات ورکوي خپل صدقې ورکوي یا نور خرچې کوي هغه نه تاسو څه تقاضا ده هغه تاسو سره سم راستوږي ما لا مرستو کی چې وړو بوجي وانی وره وانی چې وانی میو وانی تر غړې پورې تر اختر جامې نشته لري هر څه نشته جامې سپلې ورماره خا خا ملګرو تاسو دې ورور نوم دې چېو ما ورور نوم دې چېو خپل سبحان الله سبحان الله دې سبحان الله جان خبره تاسو اوریدلې دې وای چې زه په دغه باغ کې ګرځم او په دې مخام کې دین هم رستم دې وای چې زه ما څوک مثال انرژي اوس کې دیغه بیا بوتل دې په بوجي کې چې نو پختنه مې چوکړه دې ورځ دې 50 روپۍ برابر مو په دغه باندې وشه روړی با کوټ تړم چې زمونږه د کور کار پیوشي او باور کوي دغه د هر یو کس چې راځي دی باخت یعنی هر یو د ورځې 200 300 500 زر افغاني خرچه کوي کچیرتا لسته افغاني هم دوی سره کومه کوي نوډر شي کیږي یا مطلب څو ګټه وړو بوجي والی یا خلک چې خیره بنسټونه لري یا خو څه هم تقاضا ده او پاتې شو دا کسان چې دلته دی څوک چې د کار زمينه لري نو سبحان الله جان د کار زمينه برابر کی تاسو کوم نمبر یو شلري زبې دلته تاسو پرې دمه او تاسو خروزان دلته یی کنه هر روزانه راځو یعنی هر روز روزانه هم دی باغ کې دا باغ دې چی پر آمده دا مرشي دا غازی امان الله خان غازی امان الله خان مقبره چې پکې دا د غازی امان الله خان باغ شله دلته به مخ کې پوډریان ول ما مخ کې میاده ونه کړله خو سبحان الله جان و چې ما سره څو حکومتو کې وړو بوجې راته والی غوړی راته والی مطلب نور څو حکومت را سره و کی نو دا غیټ همکاري وی او یاد کار زمينه راته مسایده کی زه خصوصا له آتا خیره بنسټ نه دا غوښتنه لرم ما کمر بنسټ نه دا غوښتنه لرم ما واغه نور خیره بنسټونه چې هغه په دې برخه کې کار کوي هغه به سبحان الله جان سره کار وکي سبحان الله جان سره لاس ورکړي او د سره همکاري وکي یا ورته د کار زمينه کوشش وکي برابر کړي او یا میاشتنی یو څه مصارف په غاړه واخلي ځکه سبحان الله جان دی وخت د تعلیم د تعلیم د کړې نه تعلیم نه دی کوم سم دی نه دا ویلې اوس مکتب نه وای نه اوس مکتب واړې زده کړې وکي غواړی زده کړې وکړې غواړی مکتب وای کور دې چیرته ده شیخ مصری خارګوټ کې ده ستاسو کور لري ده کینې ما به و مکتب کې ته شامل کړې وي فیس بدی ان شاء الله خلاص مونږ به کوشش درته کړو خو شیخ مصری کې دا کتا سو بیا هم دلته پرادله شي زب زمينار ته برابر کم یو کوم سم دلوسته کنه دي دلوسته کوم سم یو کوم سم د مکتب کې لوسته نه دي دلوسته داخل شي وي بيخي تر اوسه داخل شي وي نه دا مو کې درته نه برابر شي وي اقتصادی ستونزې دي او دا اوس لارم نه ناشته مخکې مو پلار کار کولو وای چې اوس کارونه شه زه په ځان ناشته او چې وکي ها ها زه خدای به خیر کی بس صحت باندې جوړه دا غټه خبر ده نو مخکې ما ویل چې هغه کسان چې وسی دي کوشش وکړي سبحان الله جان سره مرسته وکړي دا پیغام ما تاسو ته په دې خاطر ورسو چې سبحان الله جان سره د مرستې یو څوک پیدا شي زه وخت راغلم ما دوره مې خورله د میول د او کباړې ټوله و نو دې په خاطر باندې ما وختل چې دا پیغام مسلمانانو ته نور ته ورسوم د پام دې ځای کې وی دی وې ځان دلته ګرځم سبحان الله نو می کې بیا روزانه باندې دلته ګرځم پلار نوم مې ملنګ دا کسو غواړي چې مطلب د سرمکاري وکړي نو خپل هم دلته راتلی شي او دې دلته ګرځي هم دلته ای نو سبحان الله په نام پلار ملنګ ولدي ملنګ پرامو پښتنو کې ان شاء الله او دا عکس تاسو ویني دا ویډیو تاسو ویني دینه پیدا کوي شه
روزانه دی وزن دلته منو که څوک وسکیږي د کار زمينه ورته برابره کوي او هغه څوک چې مطلب نور وسکیږي مالیم کنه دا خو دې ورسره همکاري وکي ستاسو د همکاري په هیله خدای پامان.